وای ورکه شه په ناز د ماجبینو خندا ورکه شه ورکه شه په ناز د ماجبینو خندا ورکه شه په بام د ګلورینو ګډا ورکه شه مسته د سالونه پورته شوي هوا ورکه شه درخو شیرینۍ توره لیلا ورکه شه نه د چا خندا په سور ماښام کې ودرولی یم نه د چا بنګړو لکه سندره شورولی یم نه د خپل احساس د چا ښایست ته زیرولی یم نه لکه رباب چا کړنګولی ټنګولی یم نه د چا سندرو په تلوار را پاسولی یم نه د چا د سرو شونډو سرونو رپولی یم نه د ملالو سترګو شرابو لړزولی یم نه د چا اوربل په تصور کې زنګولی یم خاندي په بامونو ملالۍ خو ترنه تیر شمه ګوري ما ته ډېرې ګلالۍ خو ترنه تیر شمه شوي زما د خړ کلي بلۍ خو ترنه تیر شمه وینم چې تا کوي سپوږمۍ خو ترنه تیر شمه وینم چې ډالۍ خلک یو بل ته ورکوي خاندي وینم چې په هر سلي ماښام خلک کینی خاندي ګورم مې که دیو ته خو تېرېږم ساقي نه چېړم زوري مې په وینه کې ځواني خو سپرلي نه چېړم خلک بوسي اخلي زه روان شم سترګې پټې کړم خلک غاړې اخلي زه حیران شم سترګې پټې کړم راشي ګلندا مې په خندا زه ورته شا کړم تېرې شي ګلمستې په ګډا زه ورته شا کړم نه چېرته ګودر ته ځم او نه د چا کوڅې ته ځم نه د چا دیدن ته ځم او نه یې تماشې ته ځم نه د منګي ټنګ ته چېرته لارې ته راوتی یم نه د چا دیدن پسې د کور په دیوال خته یم ډېرو به جانان کول په شا مې نه کتل ډېرو به لاسونه پړکول په شا مې نه کتل لاس به مې بنګړو ته خو د مور ګولۍ به ودرېدې ودرېدم پیزوان ته خو د پلار سپلۍ به ودرېدې زړه ته به مې راغلل ستا رخسار خو بیا به غلی شم زړه ته زما ډېر شوي انار خو بیا به غلی شم شونډې به مې مخې ته کېدي خو ما به هېرې کړي خولې ته به مې ډېرې اوبه راغلې ما به تېرې کړي مینه وه منمه عبادت زړه مې سخت نه و خو زه به ټیټې سترګې تېرېدم چې لا یې وخت نه و داسې نه چې زه ګنې بې زړه یم بې ضمیره یم داسې نه چې زه ګنې بې رنګه بې تاثیره یم څومره ملالۍ او ګلالۍ به درته ودروم زه چې ځان سینګار کړم سپوږمۍ به درته ودروم کور ته به د بل ځي خو ډولۍ به درته ودروم خدای ګو په هوا کې ښاپېرۍ به درته ودروم خو بس زما د زړه ارمان اکثر د خېټې لاندې وي مینه چې زما زړه کې راځي لږه ورباندې وي نه ستا د مخ ښایسته رخسار ته پرېښی یم نه ستا د حسن لیوني بازار ته پرېښی یم نه د سرو شونډو د اوربل روزګار ته پرېښی یم نه مې ته سینګار کې نه خپل سینګار ته پرېښی یم خلکو چې ویښته جوړول کلي کې په ناز ادا ما مور ته دارو ګټل او خور ته مې رانجه ګټل داسې مې په زړه غنې راښکلي دي څه وایم ما خلکو چې سرې شونډې ښکلولې ما اوړه ګټل زه نه هر پښتون د خېټې ویر په منډه کړی یم ما نه د حجرې او د ګودر سندرې پاتې دي ما نه خپلې لوږې ستا نازونه خطا کړي دي ما نه د ډولۍ او د پالنګ خبرې پاتې دي ای د ارمان ناوي نور زما په تمه مه کښېنه وخت چې ستا د مینې او غرمو کې مې خوړلی دی عمر چې د ګل سره پخوا د تېرولو پیغلې خفه نه شي په لمبو کې مې خوړلی دی در بشم خو اوس به هغه جوش او هغه اور نه وي در بشم خو اوس به مې په زوړ رباب کې شور نه وي اوس به ستا په سترګو کې هم هغه رنګې تور نه وي در بشم کمکلې خو د سپینو ویښتو زور نه وي خېټې زه او ته دواړه زاړه کړو د یو بل په نوم ستا د مخ د کرښو نه معافي غواړمه درغلم ای زما زړې سپوږمۍ زه ستا د محبت په نوم بیا د ارمانونو ته ځواني غواړمه درغلم خېټې دا په ما او په جانان باندې رسو وکړل اوږې او مزه چې خلکو یو بل ته زړګي ساتل خدای ګو چې ذره دې د ځوانۍ په خوږو پوی نه کړم تا سره به څنګه په یو زړه کې ما سپرلي ساتل خلکو د جانان په سنګل خوب کو را پاسېدل موږ به شوګیرو ته خپلو سترګو کې ازغي ساتل ای زما درخو ستا د ځوانۍ تاوان زما په سر تا که د منظر په انتظار خپله لنګي ساتل نو تا ته مختورن یم زما قبر ته هم مرازه وخت چې ستا د عشقو ما خانانو ته پټي ساتل ډېره مننه خو دا خلک پرې نه پوهېږي څوک چاته ولیکو ډېره مننه منظر صاحب یو نظم کوو یو کلام به وړاندې کړم وایي چې وګوري ارې په اندامونو کې راکاږي چې وګوري ارې په اندامونو کې راکاږي او نوکونه په ورغلي پرهرونو کې راکاږي په ستورو کې درزا وه ما تپوس وکړو څه چل دی په ستورو کې درزا وه ما تپوس وکړو څه چل دی چا وی چې دا آدم په اسمانونو کې راکاږي په ستورو کې درزا وه ما تپوس وکړو څه چل دی چا ویل چې دا آدم په اسمانونو کې راکاږي د سر خزه مې خوځي لږې وګورئ چې څوک ته د سر خزه مې خوځي لږې وګورئ چې څوک ته په ځان پسې پړونه په قبرونو کې راکاږي د سر خزه مې خوځي لږې وګورئ چې څوک ته په ځان پسې پړونه په قبرونو کې راکاږي یریږمه بازان مې د کارغانو سره لاړ دي یریږمه بازان مې د کارغانو سره لاړ دي عادت پشي مردارې به په غرونو کې راکاږي یریږمه بازان مې د کارغانو سره لاړ دي عادت پشي مردارې به په غرونو کې راکاږي لاس داسې کا خپې داسې کا مخ داسې کا سر داسې
لاس داسې که خپې داسې که سر داسې که مخ داسې څه خلک راته کرښې په منځونو کې راکاږي لاس داسې که خپې داسې که مخ داسې که سر داسې څه خلک راته کرښې په منځونو کې راکاږي د ژوند د خوشحالو قاتل مې هغه د روان دی د ژوند د خوشحالو قاتل مې هغه د روان دی سندرې مې د مات رباب تارونو کې راکاږي او پیریان دي د ژوند د خوشحالو قاتل مې هغه د روان دی سندرې مې د مات رباب تارونو کې راکاږي پیریان دي که روحونه ستړي شوي د ارمان دي پیریان دي که روحونه ستړي شوي د ارمان دي څوک بده بدسا په دیوالونو کې راکاږي او دوزخ کوي پیریان دي که روحونه ستړي شوي د ارمان دي څوک بده بدسا په دیوالونو کې راکاږي او دوزخ کوي نو وي به چا د پاره به دوزخ وي دوزخ کوي نو وي به چا د پاره به دوزخ وي دا ما ورته په کومو ګناهونو کې راکاږي دوزخ کوي نو وي به چا د پاره به دوزخ وي دا ما ورته په کومو ګناهونو کې راکاږي همدغه سړی نیسئ همدغه سړی ونیسئ همدغه به موسی وي همدغه سړی ونیسئ همدغه به موسی وي کښتۍ د سمندر په ګردابونو کې راکاږي او زخه شوه چې سزا د ورورولۍ ورته میلاو شوه زخه شوه چې سزا د ورورولۍ ورته میلاو شوه منظر د پښتونخوا په میدانونو کې راکاږي ډېره مننه زخه شوه چې سزا د ورورولۍ ورته میلاو شوه منظر د پښتونخوا په میدانونو کې راکاږي ډېره مننه جي ډېره مهرباني جي وایي زه دینه او دا مانه مروره تر سهره زه دینه او دا مانه مروره تر سهره یو بل سره مې ونه کړه خبره تر سهره دی ویل چې ما رضا کا او ما ویل چې ما رضا کا دی ویل چې ما رضا کا او ما ویل چې ما رضا کا مونږ یو بل سره تیره کړه په نره تر سهره دا هم صادر کې پټه جړېده خطي خبرو دا هم صادر کې پټه جړېده خطري خبروم ما هم نکړو ښکارا مخ د صادره تر سهره ټپې به مو کولې مونږ چې هسې به یو ځای شو ټپې به مو کولې مونږ چې هسې به یو ځای شو بېګا دواړو ته نه ورتله سندره تر سهره اخر مې ورته ووي خپل غیرت مې ورته مات کو اخر مې ورته ووي خپل غیرت مې ورته مات کو چې ګرانه به شي ډېره د زړه سره تر سهره زه ناست یم په کوټه کې د ډیوي په خوا کې جاړم زه ناست یم په کوټه کې د ډیوي په خوا کې جاړم دا ګرځي د کوټې د پاسه بره تر سهره دی ویل زور به دې ګورم چې تر څو بغلې ناست دی ویل زور به دې ګورم چې تر څو بغلې ناست دی ما ویل زړه به دې اوچ وي تر سهره تر سهره ور اوډه به هم خیر دی که ور نه ډبه هم خیر دی ور اوډه به هم خیر دی که ور نه ډبه هم خیر دی ولاړم ستا کوڅه کې په دې ویره تر سهره ور اوډه به هم خیر دی که ور نه ډبه هم خیر دی ولاړم ستا کوڅه کې په دې ویره تر سهره بېګا ته به ما وجني داسې اورم په مالت کې بیګا ته به ما وجني داسې اورم په مالت کې راتاو شکنه مډو بیګنوره تر سهره او چې بلې شپې ته خلکو ته خوب نه ورځي او جاړي چې بلې شپې ته خلکو ته خوب نه ورځي او جاړي یو داسې غزل جوړ کړه خو منظره تر سهره ډېره مننه هغه خو نشته جی کلامونه خو یو د بل نه اخیسته دي خو یو نظم به راته ډالۍ کې هغه یو نظم به راته ډالۍ کې چې د قدرت نه د راساسي د عظمت رازونه هغه یو راوړي دي مانې تپوس بیا راوړی دی نو بیا هوښیار یې که نه ما یو اسماعیل ارمان صاحب تاسو ته به ډالۍ کوم حمد دی یا الله صفت دی او ګلورین باچا یو منټ ما دا حمد لږ ډېر ما اورېدلی دی خو زما خیال دی چې منظر صاحب نه مې نه دی اورېدلی او منظر صاحب یو شاګرد و چې هغه راته لږه وویلې نو زه یې ډېر زیات متاثره کړم که څوک ځان ته ډېر پوهه او هوښیار وایي نو بیا د منظر صاحب د محبت چې کوم د الله سره دی په دې باره دې لږ تبصره بیا وکړي ډېره مننه ډېره مهرباني جي د دې حمد نصیصه د ګلورین باچا یو ډېر ښه ګلوکار دی ډېر ښه زلمی دی او نوجوان زلمی ګلوکار دی د هارون باچا وراره دی او هغه سیسه ویډي د ترنه د دې نظم نه اسماعیل ارمان صاحب تاسو ته به ډالۍ کوم وایي ستا نوم کې پټ دي د لویۍ او د عظمت رازونه د کائنات نه د راساسي د قدرت رازونه ته د هغوی چې هیڅوک په دنیا کې نه وي ته د هغو شي چې برخه په خندا کې نه وي
پیر د تعویز کې لټوي شیخ د تسبو کې ګوري خان د غریب کې او غریب د پسلګو کې ګوري څوک د پجام کې څوک د چرسو په لګو کې ګوري صوفي دربار کې لیونی د فلسفو کې ګوري یتیم د اوښکو کې مزدور د په خلو کې ویني فرعون د نیل کې او نمرود د په لمبو کې ویني لیلا د قیس کې او مجنون د اننګو کې ویني څوک د حرم کې ویني څوک د بتکدو کې ویني چا په کعبه کې هم پیدا نکړي ګرانه باچا څوک د کاڼي سومنات کې هم جلوه ویني چا له په مخ د خپل جانان کې هم ځان اونخایي څوک د تور کافر په توره مشاهده وویني څوک د پیدا کې د الہاد د اور د سرو لمبونه څوک د ټول عمر په مونځ نه په سجده وویني ستا په یو دومره غوندې راز کې چې روان شي سړی په راز کې راز او راز کې راز ته د حیران شي سړی دا چې د لوږې مري ولاړ دي د هغو هم ته دا چې د لوږې مري ولاړ دي د هغو هم ته دا چې څه خوري او څه ته لتې ورکوي هم ستا دي دا چې بربنډ دي زار شم دا دې هم پخپله کړي بیا چې یو څو کسان یې ځان ته ګډوي هم ستا دي دا چې یتیم دې کړو نو دا دې هم مرضي د خپله دا چې ظالم دې را پیدا کړو هم دا چې یتیم دې کړو نو دا د هم مرضی د خپله دا چې ظالم دې را پیدا کړو هم د خپل کار دی یو خوا جونګړه ورکوي بل خوا باران وروي ساجیبه باچای هر کار دی اټل کار دی د فرښتې نه شیطان جوړ کړي د ادم د لاسه او بیا جنت نه خپل ادم په بېرځی وباسي دلته هماغه غنم مونږ ته خپل نعمت راکوي هلته ادم د دې غنمو په غلطۍ وباسي ما چې بېوسه کړي هغه را باندې خان جوړ کړي د پاک ماشوم نه ته کافر او مسلمان جوړ کړي ادم غلط کړي فرښته ورته شیطان جوړ کړي هیڅ نه پوهېږم د بوت نه راته ځان جوړ کړي چې غواړي یو ساعت کې تور سړی جماعت لبوزي او چې څوک نه غواړي د مونځ تیار پاتې کی څوک د تور کفر نه اوچت کړي په منبر کې دي څوک د حرم د سینې منځ کې ګناهګار پاتې کی او چې د تقدیر دې هم لیکلې مرګ او ژوند دې هم لیکلې او نه پوهېږم بیا په قتل ګناهګار هم زیم ای د تقدیر کاتبه دې کې د لا څه مطلب دی زه دې په دې معما اوسه پورې پوه نه شوم چې کائنات کې اشرف هم زیم او خوار هم زیم چې د لیلا په شونډو راشي نوراني غوندې شي چې د مجنون ګریوان کې اوښ کاري ایمان تازه شي چې د پجام کې د ساقي رنګ د قدرتونو راوړي ګناه حسینه شي د مست سرور جهان تازه شي په ما چې کله هم دا ستا د لټون زور شوی دی جام راوچت کمه خمار کې دې رامخې ته کم چې ستا دیدار ته مې زړه وشي د زړه قراره په یو لړلي ګناهګار کې دې رامخې ته کم د مصور د قلم فن کې د تصویر وګورم د یو مطرب د رباب تار کې دې رامخې ته کم لاړ شمه خپلې غرسنۍ لیلا ته ډېر وګورم چې پړکې وچوي ننګي تا پکې وپېژنم د بنګړو شړنګ د شونډو رنګ کې دې راواړومه هغه چې زلفې وسنډي تا پکې وپېژنم د ایوب صبر او جلال می د موسی هم ته اور د نمرود کې ابراهیم خلیل الله هم ته بیت الخلا دا او کزای د بیت الله د باچا قربان شم دا هم ته چې یو څوک سه خوشحال نه کې ماړی نکړي د یو غریب د زړه د غم پته بسنګ لګي ته چې دا یو دغه یو په هنر نه تیر باسي نو د شیطان او د آدم پته بسنګ لګي زه چې بالکل اړو د سره ګناهګار نشم نو ستا د رحم او کرم پته بسنګ لګي لکه ماشوم چې مور په بو او په بلا یروي دغه شیطان هر مولا لګیا دی ما یروي وای قهار دی غضبناک دی او جبار هم دی زه ورته وایم که جبار دی نو غفار هم دی ما سره مینه ده او یا میندو نه زیاته کوي یوازې ستا نه دی زما پروردګار هم دی ای د دنیا واکداره ای د کائنات مالکه چې مې هرس د مستو حورو لا په زړه کې راځي تر هغې نه درځم ستا کور ته داسې نشم درتلی چې د جنت لالچ مې ذهن ته مانځه کې راځي چې اور راواخلم او په هر جنت پورې کما او مخامخ پکې د حورو قتلیام وکما چې اوبه یوسم په دوزخ درته واړوم یو نوې ژوند راواخلم نوې اهتمام وکما یو چینه هم په جنت کې داسې پرې نه دم او د کوثر چینه کې ویني د غلمان تلیکم او د دوزخ په دغه مستو غرغنډو قادره باران را جوړ کوم شیبي په د ایمان تلیکم بیا به درځم دغه جنت رانه چاوړې نه دی خو چې سجده مې ستا دپاره شي بس ستا دپاره نه د دوزخ د ویرې مونځ وي نه جنت دپاره چې مې په زړه کې مونځ را جوړ شي د الله دپاره پوه یم ښه چې د دوزخ په اور مې کله سوځې دواړه مین یو یو د دواړو مدني جانان دی ته په هغه مین هغه به ما جنت ته بوځي د دواړو خوښ دی یو د دواړو نوراني جانان دی ما نه چې دلته بنګړي وغواړي زما لیونی زه ورته غلا کوم خو ټول بازار یې خپو ته راوړم تا نه چې ستا جانان زما په نوم جنت غواړي نو ته به څه وایې چې ستا امت لمبو ته راوړم هغه چې ما روان کړي ته به مې راکاږې څنګه تا خفه کړی لا تر اوسه خپل جانان کله دی یم ګناهګار یم ریاکار که خطاکار یم زه زما په سر مایوسه کړی تا سلطان کله دی ما نه به کېږي
زه بنده یم ته بخونکی ربې زه بت پرست یم ما به خوا د خپل صنم ته بوځي نور چې د هر چا سره هر څه کوي ستا مرضي ده د پیغمبر امت به څنګه جهنم ته بوځي. ډېره مننه جي ډېره مهرباني جي ډېره مننه. منظر صاحب تاسو ته وړاندې کومه باچا اجازت دی وایي په قبر مې مات شوي دي بنګړي د مرګ نه پس په قبر مې مات شوي دي بنګړي د مرګ نه پس په کټ مې خلکو وشیندل غمي د مرګ نه پس بلبلې پاڼې پاڼې د پنجرې نه را بهر کو بلبلې پاڼې پاڼې د پنجرې نه را بهر کړو ما ویل چې مبارک شه ازادي د مرګ نه پس صادر ته بلبلې پاڼې پاڼې د پنجرې نه را بهر کړو ما ویل چې مبارک شه ازادي د مرګ نه پس صادر ته پیوندونه ورکوي او پکې ګرځي صادر ته پیوندونه ورکوي او پکې ګرځي په کور باندې زړه شوه د سړي د مرګ نه پس صادر ته پیوندونه ورکوي او پکې ګرځي په کور باندې زړه شوه د سړي د مرګ نه پس ما خپله د خپل لاسه په روټۍ کې زهر ورکړل ما خپله د خپل لاسه په روټۍ کې زهر ورکړل چې بیا مې قتلوي خلک بچي د مرګ نه پس ما خپله د خپل لاسه په روټۍ کې زهر ورکړل چې بیا مې قتلوي خلک بچي د مرګ نه پس لحد کې مې بند نه کړی سمندر ته مې گزار کړی لحد کې مې بند نه کړی سمندر ته مې گزار کړی بس نه کېږي زمانه غلامي د مرګ نه پس او زما په مرګ به ګوره هر سړي کې عقل راشي زما په مرګ به ګوره هر سړي کې عقل راشي اکثر دلته مني خلک غلطي د مرګ نه پس ور نه بندوي ټوله شپه د کور تمبو ته ګوري ور نه بندوي ټوله شپه د کور تمبو ته ګوري ابۍ لیونی شوي ده د زوی د مرګ نه پس ور نه بندوي ټوله شپه د کور تمبو ته ګوري ابۍ لیونی شوي ده د زوی د مرګ نه پس اوس نه ښکاري د ورځې هم مرغۍ زموږ په غر کې اوس نه ښکاري د ورځې هم مرغۍ زموږ په غر کې خوړل کوي د غر د اورکي د مرګ نه پس تپوس مې ترنا وکړو ما وی رنګ دی ولې تور دی تپوس مې ترنا وکړو ما ویل رنګ دی ولې تور دی سلګو کې راته وایي د لالي د مرګ نه پس او چې نه راتله منظره جنازې ته زما راغله چې نه مړه مونږ نشو برداشت کولی یاره قسم دی مونږ ډېر کوشش وکړو بس یاره چې نه راتله منظره جنازې ته زما راغله په مونږ باندې اکثر راځي ښادي د مرګ نه پس ډېره مننه لمبو کې د رښتیا د شونډو سره استعمالېږي بل کلام دی وای لمبو کې د رښتیا د شونډو سره استعمالېږي طوفان دی که نه ستا د سر ویښتې استعمالېږي لمبو کې د رښتیا د شونډو سره استعمالېږي طوفان دی که نه ستا د سر ویښتې استعمالېږي الله خبر د نوي کربلا یزید به څوک وي الله خبر د نوي کربلا یزید به څوک وي د اوس نه تجربې کوي واړه استعمالېږي الله خبر د نوي کربلا یزید به څوک وي د اوس نه تجربې کوي واړه استعمالېږي په زړه کې ستا د سترګو د نظر چاودنې وشوي په زړه کې ستا د سترګو د نظر چاودنې وشوي دې بم کې د بارود په ځای رانجه استعمالېږي ګټلی هغه جنګ د پښتنو تاریخ ګواه دی ګټلی هغه جنګ د پښتنو تاریخ ګواه دی کوم جنگ کې چې ټوپک په ځای باڼه استعمالېږي بس نور د خلک نه جاړي دا شنه پټي به وچ شي جاوید صاحب راځه بس نور د خلک نه جاړي دا شنه پټي به وچ شي په دې کې هم د دې خاورې اوبه استعمالېږي دا جنگ خو د کولی او د پټرولو د مفاد دی دا جنگ خو د کولی او د پټرولو د مفاد دی جهاد کې بس یوازې پښتانه استعمالېږي که داسې وي نو کومه سپاره کې دا آیات دی چې بالکل د پنجاب خلک نه استعمالېږي که داسې وي نو کومه سپاره کې دا آیات دی چې بالکل د پنجاب خلک به نه استعمالېږي په خوله به زه کافر یم خو د خولې خبرې پرېږده په مونځ کې چې ولاړ یم زما زړه استعمالېږي دنیا عقل نه کار اخلي د خاورې نه روټۍ خوري دنیا عقل نه کار اخلي د خاورې نه روټۍ خوري زما وطن کې هغسې اوړه استعمالېږي او پوره غزل که نه اوري یو شعر نیم خو یې واوره
پوره غزل کنه اوري یو شعر نیم خو واوره ظالمه د منظر خو په مازغه استعمالي ډېر مننه جی